عمدہ واقع اشرف علی تھانوی صاحب هم را نقل کړی امداد المشتاق کې صفحه نمبر 123 باندې عمدغه موریدو دی به د خپل پیر صاحب قبر ته مزار ته راتلو الته به د خپل پریشانی او خپل مشکلات هغه به الته کې وړاندې کول او د خپل لیکل دی خپل کتاب کې حضرت میں بہت پریشان وی زه ډیر زیات پریشان او روټیو کو محتاج شو روټه ته محتاج کچھ دستگیری فرمائے وی دستگیری سے امداد را سره وکا قبر کې خپل پیر صاحب ته وی غمړ دی وفات ته حکم ہوا وی د پیر صاحب له طرف نه د قبر نه دته حکم شو کہ تم کو ہمارے مزار سے 2 آنے یا آدھا آنا روزانہ ملا تا تب وی زما د قبر نه روزانہ انا یا نیمه انا ملاویږي نو دا صاحب وی ایک مرتبہ میں زیارت مزار کو گیا وی زم زیارت ته ورځ لاړم او شخص بھی حاضر تھا وی دغه قسم راغلو چاته بچ د قبر نه دا پیسے ملاوی دی روپے ورته ملاوی دی اس نے کل کیفیت بیان کر کے کہا وی دما ته دا ټول کیفیت او احوال را تخپل بیان کو کہ مجھے ہر روز وظیفہ مقرر وی ما ته هر ورځ د پاره وظیفہ مقرر ده پیسے را ته مقرر دي روپے را ته مقرر دي قبر سے ملا د قبر نه را ته ملاویږي اوس دا واقع ده چې قبر ته لړ شو خپل پریشانی او خپل مشکل پیش کا د قبر نه د روزانه پیسې ملاویږي د سره امداد د قبر نه کیږي پس د مرګ نه کیږي پس د وفات نه کیږي بلا نکیر اشرف علی تھانوی صاحب را نقل کړي نو څوک بدعتي فتوا لګي نو څوک د شرک فتوا لګي قبر ته تل التن امداد غختل کدا زرت دا واقع په دې الفاظ باندې صرف زمون کتابونه کې ونه بیا موږ ته د شرک نسبت هم کېدو د کوپر نسبت هم کېدو د بدعتي نسبت هم کېدو اوس یو فتوا دلته کې نه جاری کیږي ولی هغه کم سيزونه چې دې موږ ته د کوپر او شرک نسبت کې خود دې کتابونه کې شته پته لګي دا دین دې د خپل مزاج تابع کړی دی او دریم نمبر ته دا معلومیږي چې قبرونو ته تل سمرا وضاحت سره پدې کې دا تفصیل لیکل دي ال تخپل مشکلات او خپل حاجات خپل سختي هغه قبر ته پیش کول د قبر نه بیا اغي سره دستګيري اغي د قبر نه اغي سره امداد کول دا ته معلومیږي نو کوپر شته نو شرک شته نه دا بدعتي دي وسمره دومره ورپسې اشرف علی تھانوی سے په حاشیه کې لیکلي چې دا من جمله د کرامات نه دي اوس د کرامات نه دي د دې په نسبت باندې دا بالکل بیا جایز موږ چرته وی چې د فلانی ولی الله دا کرامات دي نو بیا د دې عقل نه تسلیمي بیا د کوپر فتوی د شرک فتوی د بدعتي فتوی هغه اصول دی وځکه چې په خپل پاغه کې راګیر شو دې ځکه نه د کوپر نه د شرک نه د بدعتي فتوا د دې متوجه ده هغه صرف موږ ته متوجه دي دې کې دې د پر جایز خو که چرته دا واقع او دا کار مونږ کولو چې د قبرونو پیسې غوښته قبرونو والته مخبل مشکلات